Students, the next topic the potential energy. Potential energy موږ define کوو. The energy due to the position of a body is called potential energy. The position د وجې چې په body کې کوم انرژي راشي. ٹھیک شو؟ بس د position نه زموږ څه مراد دی دا خبره زه مخکې specify کوم. Important point دی potential energy has no general equation. The potential energy general formula نشته. د specific formula دی که gravitational potential energy نو هغه mgh که elastic potential energy نو هغه به half kx square که electric potential energy نو هغه د delta u برابري. ٹھیک شو؟ د دې د specific equation نشته. Sorry, general equation نشته, specific نشته. Potential energy is basically the work done against the field. ګورئ ښه. یو body په دې باندې پرته ده په earth surface باندې. یو کس وایي د دې پوزیشن شته په دې کې potential energy شته. نو په دې کې potential energy نشته. potential energy په دې کې کله راځي ګورئ ښه. دا ځمکه دې ځان ته راکاږي. د weight downward دی او تا دا چوته کړه او په بره باندې روان شي. دا اصلیت کې 180 ډیګري د نیگیټیو ورک دی نو چې چېرته ورک نیگیټیو شو نو په دې باډي کې پوتنشل انرژي انکریز کېدل شروع شو. نو ما په دې ځای کې ولیکل چې پوتنشل انرژي از بیسیکلی د ورک ډن اگینست د فیلډ چې په کوم ځای کې نیگیټیو ورک ول پروډیوس پوتنشل انرژي. که چېرته پازیټیو ورک وشو ډیکریز د پوتنشل انرژي. لکه ګوره یو ماس دی دې ته د بره نه غوځار کړه چې دی په ښکته را روان دی. فورس یې هم ډاونورډ دی او باډي هم ډاونورډ را روانه ده. دا پازیټیو ورک دی. ټیک شو؟ په دې کیس کې چې دی څومره پازیټیو ورک کوي په کته راځي پوتنشل انرژي به ډیکریز کیږي. نو پوتنشل انرژي په اصلیت کې په فیلډ کې د نه د فیلډ خلاف کار کولی شي. لکه موږ د الکتریک فیلډ خبره کوو چې دا ما سره پازیټیو چارجز دي دا ما سره نیگیټیو چارجز دي. سټرانګ الکتریک فیلډ دی د بره نه ښکته. ټیک شو؟ سټرانګ الکتریک فیلډ دی. د بره نه چارج په ښکته باندې را روان شو. ټیک شو؟ اوس ته دا چارج ونیسه واپس یې په بره باندې بوځه. د بره نه په ښکته او د واپس یې په بره باندې بوځه. نو ته اوس د فیلډ خلاف کار کوې نو په دې کې چې کومه انرژي سټور شوه دې ته الکتریک پوتنشل انرژي وایي. نو الکتریک پوتنشل انرژي اصلیت کې په فیلډ کې د نه د فیلډ خلاف کار کوي. دا زموږ سره یو سپرنګ دی. که دې زه داسې سټریچ کوم نو دی به دننه طرف ته زور لګوي. ریسټورینګ فورس نه ایم از ایکوال ټو ماینس کیکس دا به دننه طرف ته نو دی دننه طرف ته ریسټورینګ فورس دی او زه دی بهر ته راکاږم نو دی به زه داسې ایکسټینډ کړم. نو په دې کیس کې فورس بارورډ دی خو دی دننه راتله غواړي نو د ایکسټینشن بهر دی او د ریسټورینګ فورس یې دننه دی. نو په دغه کیس کې موږ وایو چې په دې سپرینګ موږ نیگیټیو ورک کوو او چې څومره نیگیټیو ورک کوو دومره زیاته پوتنشل انرژي سټور کیږي. نو ما ځکه وویل چې potential energy is basically work against the field or negative work produces potential energy, positive work decreases the potential energy. The energy stored in a body due to certain height is called gravitational potential energy. mgh the gravitational potential energy ده چې body په ځمکه پرته ده دا په د باندې ورک وکړو دا د یو هایټ ته وخېژوله دا ورک په دې باډي کې سټور شو and that stored work done is called potential energy. The energy stored in a body due to the stretched or compressed spring is called elastic potential energy چې k پکې spring constant دی او x پکې displacement دی. The work done in moving a positive charge from one point to another point against the electric field is called electric potential energy. په electric field کې the work done in carrying a positive charge from one point to another point against electric field plus بره دی دی په ښکته را روان دی. ٹھیک شو؟ او ته د فیلډ خلاف دی روان کې دی په ریپلشن کې خو ته خلاف روان کې نو په دغه کیس کې چې کوم انرژي ده ته elastic potential energy وایي. Law of conservation of energy څه وایي؟ elastic نه سوري electric potential energy. Law of conservation of energy څه ته وایي؟ Energy can neither be created nor destroyed but can be transferred. دا خبره مونږ ډېر commonly when a body is falling freely په ټاپ باندې potential ده او چې ځمکې له راشي دا به kinetic ته convert شي. kinetic half mv square potential mgh mass ته mass سره کینسل شو نو v square د څه برابر شو د 2gh او یا v به د څه برابر شي د under root 2gh. h is the distance covered by the mass. اوس چې کله ته د بره نه باډي راوغورځې نو وړو دا h نه دی په دې کې ګورئ لږ خیال کوئ ښه دې کوېسچن ته وګورئ سمپل کوېسچن دی.
A body of mass 2 kg is dropped from the rest position 5 meter above the ground. 5 meter above the ground your body راغورځېده. What is its velocity at a height of 3 meter? باډي د 5 میټر نه راوغورځېده چې دا کله وي 3 میټر هایټ ته دې پاتې شو مطلب دا فاصله یې کور کړه نو دې تپوس وی په دې ځای کې ویلاسټي څومره وه ټیک شو its velocity at a height of 3 meter above the ground نو زمونږ سره دا فارموله به زه استعمال کوم v is equal to 2 جټ اوس چونکې خبره ته چې چرته هم کاینټیک انرژي یا سپیډ کالکولیټ کې نو ته به هغه ډسټنس اخلي چې کم کور شوی دی او چې کله تاسو پوتنشل انرژي کالکولیټ کوئ نو هغه ډسټنس به اخلئ چې کم ریمینینګ دی نو چې کاینټیک او سپیډ معلوموي نو کور ډسټنس او چې پوتنشل نو ریمینینګ ډسټنس زه به د دې هایټ په ځای څه والم زه به 2 واخلم ضرب ولا ورکړئ نو دغه زموږ سره انسر راغلی دا طریقه تاسو په نیوټن تھرډ ایکویشن اف موشن هم کولی شئ یو باډي د بره نه ریلیز کړه اکسلریشن پکې جی دی فاینل ویلاسټي معلوم کا وی چې کله دې دې ځای ته راورسي نو فاصله دا خو موږ نه دی راکړی خو موږ د 5 نه 3 ماینس په جو 2 ترې راووت ډسټنس 2 دی چې ته ډایرکټ تھرډ ایکویشن اف موشن پوټ کړې نو بیا ته هم دا راوځي نو دا دواړه یو شی دی ښه دا ایکویشن او د تھرډ ایکویشن چې کوم ډیریویشن کېږي دا تقریبا یو شی دی یو کوېسچن دی سمپل کوېسچن 12 دا زموږ په ایکسرسایز کې نومیریکل دی A body of mass m dropped from a bridge into water of the river 10 meter high یو برج دی چې هغه 10 میټره د ټوټل هایټ دی find the speed of the body 5 meter above دا چې کله دې ځای نه وغورځېږي او دې ځای ته راورسي 5 meter above نو دا هم 5 دی دا هم 5 دی په دې ځای به یې سپیډ کالکولیټ کړي نو کم لار چې والي د هغه به استعمال کړي په دې ځای کې به یې ولګوي نو دا د ما 5 ولګو دې نه راغی 9.9 بیا دې سوی find the speed just before it strikes the water چې کله دا د اوبه هټ کوي نو ټوټل فاصله یې څومره والي ده 10 نو اوس په دلته کې موږ څه چل وکړو د h په ځای به 10 پوټ کړو چې تاسو له ضرب ورکړئ د دې نه 14 انسر راغی نو دغه یې انسر شو ښه اوس ګوره په دې پوتنشل انرژي کې پوتنشل انرژي ویت فریکشن راځي د فریکشن سره به راځي څه حال کله چې یو باډي ته په بره وولي تا وله په باټم کې کاینټیک انرژي ورکړه 1000 جول دا چې کله ټاپ پوزیشن ته لاړ شي نو هلته پوتنشل فرض کړه لږ 900 جول وه نو هغه باقي انرژي څه شوه او ورک ډن اګینست فریکشن کې ضایع شوه 100 جول نو چې کله باډي ته د لاندې نه په بره ولې نو کاینټیک انرژي ولته ورکړه دا به پوتنشل ته کنورټ شي پلس ورک ډن اګینست فریکشن نو پوتنشل پلس ورک ډن اګینست فریکشن دلته مو لیکو هاف ام وی سکوير دلته ام جی ایچ او دلته فورس انټو هایټ کدا د دې خوا راواړو نو هاف ام وی سکوير ماینس اف انټو دا د راغی ام جی ایچ نو پوتنشل انرژي د څه برابر شو د کاینټیک انرژي ماینس ته اوس ګوري په دې کې دا خبره یاد وساتئ چې کله باډي زه بره ولم زه دا فریکشن د پوتنشل انرژي سره پلس کوم اوس باډي فالینګ ډاونورډ نو په ټاپ باندې څومره انرژي د پوتنشل چې په کته را روان شو جو کاینټیک پلس ورک ډن اګینست د فریکشن په ټاپ باندې انرژي څومره ده 1000 جول چې په کته رااله کاینټیک انرژي څومره وه 900 جول په منځ کې 100 جول څه شوه موږ وایو د فریکشن په خلاف ضایع شوه نو په ټاپ پوتنشل ده په باټم کاینټیک پلس فریکشن نو ګوري وړو په دې ځای کې دې خبرې ته یاد وساتئ چې زه کله باډي بره ولم د پوتنشل سره فریکشن پلس کوم کله چې باډي کته راځي د کاینټیک سره فریکشن پلس کېږي دا خو بیا ما صرف دا ویلیو لیکلي دا که دې خوا راواړی زموږ سره دا ایکویشن جوړیږي نو دلته کې ګوره ما د پوتنشل نه فریکشن ماینس کړی دلته ما د کاینټیک نه فریکشن ماینس کړی خو یاد ساتئ د لاندینی چې کوم دی دا د فالینګ ډاون دپاره ده او دا د اپورډ دپاره ده ټیک شو نوٹ کې ما لیکلي چې when the value of g remain constant نو ستا دا ایکویشن کار کوي خو که فرض که ته سپیس ته ورشي او د g ویلیو 0 شو نو ستا پوتنشل انرژي m g او h هایټ ته ډیر سیوا شو خو په سپیس کې خو g 0 نو ستا پوتنشل انرژي به 0 when a body is taken from earth's surface to the point in the space نو هلته بیا g 0 ستا دا ایکویشن نه کوي کار دا ایکویشن دی فیل شي ته به د absolute gravitational potential energy equation استعمالوي دې ته ورک هم ویلی شي او absolute potential energy هم ویلی شي دا د څه برابري د ماینس جی ام ام ډیوایډ بای آر دا ماینس ساین نه دی د نیگیټیو ساین shows the work has been lost while which has been done in moving a body دا یو شټل دی ګوره لکه نارملی موږ یو بال چې په څومره انرژي ګزار کړو کاینټیک انرژي مو له څومره ورکړه 100 جول چې ټاپ ته ورسي پوتنشل څومره شوه 100 جول
چې واپس ځمکې له راشي کاینټیک انرژي څومره شوه 100 جول. خو که ته د دې ځینه یو شټل یو راکټ سیټ کړې او دی فایر شي او دی لاړ شي سپیس ته چې په کوم ځای کې جی زیرو وي، نو که په ده باندې سپیس ته رسولو لپاره تا 1 لک جول انرژي خرچه کړې وه او دا سپیس ته لاړه، نو هغه انرژي دې لاس شوه، دا ته واپس نشي ریګین کولی. نو دا نیګیټیو ساین تا ته دا وایي چې کله ته سپیس ته ځې او ابسولوټ ګریویټیشنل پوټنشل انرژي کالکولیټ کړې، نو دا نیګیټیو ساین شوز د انرژي لاست. ټیک شو؟ at the center of earth absolute gravitational potential energy به صحیح د r په ځای باندې به 0 ولګي، ولې د ځمکې په سنټر باندې په دې ځای باندې به ریډیس 0 وي او anything by 0 is infinity means the lowest possible. نو د ځمکې په سنټر باندې به absolute gravitational potential energy د minimum possible وي. دا خو ما دی پروف کړی، ضرورت ورته نشته. خیر که تاسو یې هسې ګورئ ځان له یې ګورئ. اوس ما څه کالکولیشن وکړو، په کالکولیشن په اخره کې زما سره دا ویډیو راځي چې ورک ډن د څه برابر دی ماینس جی ام ام ډیوایډ بای آر، جو ما په دې ځای کې ولیکو. absolute gravitational potential energy په یو باندې ظاهریږي، دا ایکویشن دی. اوس ګورئ ښه the negative sign shows the work has been lost in moving the body up to infinity. دا خبره خو ما وکړه. this work cannot be regained، دا ته واپس نشي اخیستی، دا ورک نشي ریکور کولی. The absolute gravitational potential energy is the absolute gravitational potential per unit mass. ګوره ښه absolute gravitational potential څه ته ویلی شي، دا یو وایي دا ویلی شي absolute gravitational potential energy به راوالې، دا دې راواغسته پر یونټ ماس او په ماس په ډیوایډ کړي. نو د دې ویلیو د یو او دا د ماس د یو ویلیو سره ماینس جی ام ام بای آر ډیوایډ بای ام، دا دواړه کینسل کا، نو دلته زما سره راغی دا ویلیو. It does not depend on mass. It does not depend on mass. دا په ماس باندې ډیپند نه کوي دا ویلیو، او دا په ماس باندې ډیپند کوي. ته وګورئ دا په ماس باندې ډیپند کوي. لکه ګوره زه تاسو له مثال درکوم په دې انرژي او په انرژي کې څه فرق دی. لکه زه تاسو ته وایم چې ما یو سیټلایټ لانچ کړو، څومره انرژي یا څومره ورک مې په وکړو، نو ما تاسو ته مثال درکړو چې پای باندې فرض کړه ما 6 لک جول انرژي خرچه کړه. ټیک شو؟ this is called absolute gravitational potential energy. اوس پوټنشل څه ته وایي؟ ته ما نه تپوس وکړې وایي سر څومره انرژي دې خرچه کړه، زه یم 6 لک جول، ته وایې څومره ماس و، زه وایم 600 کیلوګرام. ته دا دواړه کینسل کړې، ته ما ته وایې ښه سر لکه زه اوس پوه شم چې 1000 جول به په 1 کیلوګرام کې خرچه کېږي. ګوره دا ویلیو په ماس ډیپند نه کوي، دا ستا بیسیک ویلیو شوه 1000 جول په 1 کیلوګرام کې. اوس که ته 2000 کیلوګرام لګي، که 10000 کیلوګرام لګي، که 20000 کیلوګرام لګي، که 1 لک کیلوګرام لګي، په هر کیلو پسې به ته 1000 جول یوز کې، نو دې ته ویلی شي ګریویټیشنل پوټنشل. او چې ټوټل انرژي دې څومره ولګوله دې ته ویلی شي ګریویټیشنل پوټنشل انرژي ورته وایي. نو که تاسو دا ماس دې خوا راواړوئ، نو V into M is equal to U. اکثر دا ایکویشن ناشي وړوي، دا د کم ځای نه راغلی، نو دا د absolute gravitational potential ایکویشن دی. ماس دې خوا راواړو، نو ماس into U is equal to ماس into V is equal to U بشي. ښه دا خو بیا زموږ سره د G ویلیو ده. په دې کې زه په دې پرابلمس کې وګورم، په دې کې ما څه پرابلمس کړي په دې اکسرسایز کې چې ستاسو کوم ټیکسټ بک دی دې ته وګورئ. دا کوېشن خو ما سال کو 5 میټر هایټ دی، 3 میټر هایټ پاتې شو، نو فایند د سپیډ. دا خو کالکولیټ شو، دا هم کالکولیټ شوی دی. په دې ځای کې وګورئ وړوښه، په دې ځای کې دا زمونږ د ټیکسټ بک نومیریکل نمبر 4 دی. په هغې کې وایي که نه یو رولر کوسټر دی، هغه داسې په پارکونو کې چې هغه ریل ګاډی ټایپ وي، دا هغه شی دی. اوریجنل هایټ یې څومره دی؟ 48 میټر های دی. وی دی د هغې نه را روان شو او وی بل پیک ته راورسېد، او هغه څومره دی؟ 25 میټر. نو ما ولیکو 25 میټر. ټوټل ډسټنس چې دی کور کوي نو هغه دی 400 میټر. ټیک شو؟ او ماس ته د رولر کوسټر دی 1000 کیلوګرام. د تا نه تپوس کوي هغه فرکشن فورس معلوم کوي چا چې دی سټاپ کو دی چې په دې ځای باندې راشي که نه، نو دی په دې ځای باندې سټاپ شي، نو دی چا سټاپ کو؟ فرکشن. دا فرکشن معلوم کړه. ټیک شو؟ یا هغه اپوزینګ فورس معلوم کړه. ما سره خو بوک نشته، اگزیکټ کوېسچن ما ونه کتو چې څه، خو دغه دی چې اپوزینګ فورس معلوموي. نو دی چې کله د دې ځای نه راځي او دې ځای ته ځي که نه، نو چې څومره ورک ته یا لاس شوی دی، نو ورک از ایکول ټو چینج ان پوټنشل انرژي. پوټنشل انرژي کې چینج مین M into change in height. پوټنشل کې چینج دی، نو شورلی هایټ چینج کېږي.
هایټ په څه واخلئ h1 نه به h2 ماینس کړئ او د ورک په ځای فورس انټو ډسپلیسمنټ دا به دې خوا راواړوئ نو د ماس په ځای 1000 د جی په ځای 9.8 دا دواړه به ماینس کړئ 40 minus 5 divided by 400 چې ضرب به له ورکړي 370 نیوټن شو ښه دا زموږ سره د یو کوېسچن دی Numerical problem number 7 دی زموږ په ایکسرسایز کې دې ته ته یو 100 ګرام سټون دی ما اشاریه 1 کیلوګرام کو د دې ته ته وایي چې د لاندې نه موږ په بره باندې ورغورځو په 25 میټر پر سیکنډ باندې نو دې به څومره هایټ گین کړي نو موږ دې د دې ځینه فایر کو چې دې به څومره هایټ گین کړي A ball thrown upward نو لازمي خبر ده د لاندې نه ما کاینټیک ورکړي د په ټاپ په دا پوتنشل گین کوي h پاتې کوي او دا g دی خو راوړوي ماس او ماس کو کینسل شو نو د v سکوير مطلب 25 سکوير ډیوایډ بای 9.8 نو دا مطلب دا دی چې زه د دې څخه گزار کوم نو دی به 31.8 میټر هایټ ته ورسي بیا دې په دې کوېسچن کې سوي که فرض کده چرته 25 میټر هایټ ته ورسي نو په دې ځای به انرژي لاس شي نو دې ته وایي چې هغه فریکشن به معلوم کړي او work done against the fraction به معلوم کړي نو it reaches the height of 25 meter ما چې کیلکولیشن وکړو په 25 کې بره گزارې نو د 31.8 ته رسي خو د 31.8 ته ونه رسیدو 25 ته ورسیدو نو ورک په څه برابر چینج ان پوتنشل انرژي چینج ان پوتنشل انرژي په ځای باندې ما دا ولیکو h minus h dash همیشه په دې کې راځي غټ نه وړو کې ماینس کوي ماس څومره دی 0.1 g څومره دی 9.8 او د اندینه به جوړ شي 6.7 جول نو دا هغه ورک ډن دی چې کله دی د دې ځینه براتو نو 31.8 ته تو وس 25 ته لاړ نو په دې ځای کې څومره انرژي لاس شو دا دواړه ماینس کړو 6.7 جول لاس شو فریکشن معلومو د ورک په ځای مې f into h ولیکو دا h dash په دې خوا راوړی دا h dash څه شی دی دا with friction height دی یو 31.8 دی یو 25 دی دا چې په دې ډیوایډ کې اشاریه 3 به تراشي د خو انسر دی ښه کوېسچن نمبر 8 ته وګورئ یو ماس د 1000 ګرام لکه 1 کیلوګرام د 30 میټر هایټ نه ریلیز شو وای څومره سپیډ باندې به د ځمکه هیټ کی یو کوېسچن خو دا دی نو ګورئ انیشل ویلاسټي 0 دی چې تا ډراپ کو 30 میټر هایټ او د دې باندې به د سپیډ څومره ما ډایرکټ پوتنشل او کاینټیک ولا ایکویشن یوز کو کاینټیک اف ام سکوير پوتنشل ان جی ایچ کینسل شو وی سکوير برابر شو د 2 جی دا 2 دی دا جی دی دا ایچ دی د دې نه راغی 24.4 مطلب د 24.4 باندې د ځمکه هیټ کی اوس دې سوي که فرض کده په دې شګه کې نن وته 4 سانتي میټر لاړ او دې سټاپ شو find the acceleration and find the retarding force دا کوېسچن دی ښه اوس دې ته وګورئ ښه دا چې کله دې ځای ته راغی که نه نو 24.4 میټر پر سیکنډ باندې ګوره اوس د دې ځای نه جرني سټارټ کړه په دې ځای کې اوس جدا کیس دی انیشل دا شوه فاینل به 0 ډسټنس یې 4 سانتي میټر کور کو find the acceleration نو انیشل دا ډسټنس دی دا دی فاینل 0 شو acceleration ډایرکټ تھرد equation of motion پټ کا تا سره acceleration ناسی -7350 میټر پر سیکنډ سکوير فورس معلومه جو ماس انټو acceleration دغه زموږ سره انسر دی ښه خو چونکی دې ته وی find the resistive forces چې کله ته resistive forces وی بیا نیگیټیو ساين مه لګوه resistive forces mean opposition نو بیا به نیگیټیو ساين نه لګي بیا به پلس لګي او که دا ته پرونونس کېته وي زما سره فورس دی -7350 او دلته به وي resistive force دی 7350 ښه په دې دوه خبرو کې فرق دی ښه دا کوېسچن خو ما الریډي سالو کو 5 میټر او 10 میټر ټیک شو دغه وړو زموږ سره د پوتنشل انرژي ریلیټډ کوېسچنز